وخت کې موږ له کلاسي پلازا را روانو یو نجلۍ موټر له راوخت یو کوچنی هلک ورسره وی رالو وروره بیا په خانوزۍ کې یو کلی وی هلته نجلۍ یوړه نجلۍ سې مې شبکه هغه کوچني ته ځایم نجلۍ ستی څه ده ول دا زموږ د اکا د اکا د ماما د ماما د خور د خور د تروري د تروري د خاله لور ده ما لیوا میاس باز موش کرا واده دی دانجلی با بیا خام خارا ولی ولستی کرا بیا سلا دار ولا مال ده غونه و موش تم را تیره از موش پخوا دوی ولی ول پخوانی نوابانو دا کدو پخ کلی دی یو ساده جلال زی سرای میل مکلی دی از جلال زی سړی تا کدو ډیر خوند ور کړی دی هغه خوش کدو څه دی پر چټ سی حلوایی کدو بس به ریکوست کړی دی سیدا شما ته ډیر خوند راکای ای ورته ویل سی در سره یو اصل بیا کور پوخ نو د جلال زیانو پخلای دی خدای خبر دی څه رنګه پخ کړی یو کال بعد نواب صاحب راخ پر کړی دی سی کدو د یوړی څنګه خوند دی وای پوخ تکای اول ول نواب صاحب ول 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 بدنې خوړلې ول چت څه د خرزو دا ول صفا غول پر څه زره ور خلګو مګې کې وای دا دې کوم